Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Mahla Mastishil, Bilal Masjid. Alhamdulillah. Tumu awal rezina. Tukum meshanu. Aga alhamdulillah. Dijo per rawara sidu sagam busara. Bahar tsumra khaldi. Kale watan ki. Mali zani taun er sara wakdalo. Aur dijo per marbalo kor rawara sidalo. No baki dawa da side pote da magasi na kam as kam mu awal video ki tasdai li us di ma de ba 760000 rupai lagbag lagi na us fil hal di jay per rawar sidalo da di khal ko imdad wo allah de jazai khair wi ki musra usam da ga sukum misri da maqbul sahab aji sahab nora basura kor diki pote wi Niki Margaria Kor Takriban Musra Akshet Ta 2000 Foot Nur Lagi Gi Bilkul Wadah Ta Takriban Niki Musra Takriban Dasi 1500 Foot Nur Baki Poti Di Bilkul Dima Di Total Kharchan Dasi Ki Gi Da Edah Kor Raglai Poti Da Dima Di Paisi Lagi Gi Bilkul Sapai Vashi Raglai Vashi اور نور ادم مسرہ کوم باتھرومونه پوتی دی داو کیا کا خال مسرہ تاون و کی الله بجزای خیر ورگی بالکل انده سینانا مسجد دک دی کی مسرہ خال تاون و کی جماعت کی بلگ لکور شروع کی ان شاء الله ټول مکمل شي یا الله کور د سور خپل جوړ شي سور مزید دور جوړ شي در بالا په خلق ته اجر ورگی یو وین دور کی کی وایټ استعمال شو والا په کو ته ذریعہ سبب وګر ځو والا بالکل ایمو کور کی لاس ولګی کی شر ولګی کی زر ولګی کی سور چواس په خپل تاون مطابق خال مسرہ تاون و کی ان شاء الله الله دې خالګو دا ټول ته جن نوی بالکل ندا تاسو ولې د لدمو حکومت مسرون صاحبونو جی مقبول صاحب دا تاسو کا صحیح په دې مې کور روان ده د کلی خال تاون کې دي کې مزدوران نشته څنګه مزدوري کې کې دي کلی خالق په خپل د ثوابي پر لګیاوی هر ورځې دي کې کور کوي ندا هتا پوت یم درتا کړه دا ویډیو مزه کا وکړه لاس کوم خالکو پیسې مترسوالې وی دي زوی کې چویم دوت کړه نغه ته د پاتې ولګي کی سدره کور وشو دره پوتې ده مزه به مخته زم تاسو ته خاين سوره د دې ته وایو چې را دي من دي نور خرچام دره رسی دا کوم سایر ده د پوتې ده نو یو مصری صاحب دا غلګیا ده لجبار خان ماشاءالله ډېر مزدور کور روان ده د سایر باندې نو پوتې ده علاقه ده د سایر بوزه ته خاين مخته دا زوی پوتی دا کسی لکه چې کوم مستری اجی مقبول صاحب ذکر وکړلو دا سایډ پوتی دا مکمل دا سایډ پوتی دا ویلز دا نه دا شوا او دا وشوالو دا چې څومره و دا خاسته خاسته مربل ولګی دوی من دې څه چوکل مونږ کوي ذکر اسکار کوي اټل ثواب به ان شاء الله تاسو ته ملوي کی چې تاسو هیلپ وکړلو موږ سره دا سون کور نو دا ډیر ګرون کور وو او الحمدلله خدای خلکو ته توفیق ور کړلو یو سبب ورته جوړ کړلو نه دا سایډ پوتیا دا سایډ سکوم دا دا 2000 فوټ نه دوی چې دا سورې هتا پوتیا دی جی بلایګي دا کوم ځای باندې زرا غونیم یو ته بیا زتوس ته درته کوم دا شوا دا نو شو ماشاءالله ډیر مزه ده کې ډیر خاصه دي رګړې پوتې سرګړې وشي دا بیا چا مکو کی نو ګورای به تاسو دا دی یو د سو سایډ دا یو د سو سایډ سره سند سره روشي روشي نو دا کسي مغسي کور په شروع خو دوی زمو یو نن یو سبو کور کو بیا مو سره یعنی څه دی کور میټیریل سیستم نشته چې مو بیا کور وکړو نو الحمدلله موسی الحمدلله ثم الحمدلله درو کور بشپلو او دی جے پر روا رسید نور بم خدای وکي یو سبب ورته جوړ کی نو زب ان شاء الله نیکسٹ ٹائم کې نیکسٹ ویډیو کې بیا راسم دا ویډیو موږ ځکه تاسو ته آز کوم حال کو امداد کړه څنګه وې سی مو پیسې یو خو ځای کې ولګې دلې بيزو نه دی لوړې نه ان شاء الله دا پیسې بالکل بيزو نه زی دا دی د سې ځای مې ولګې دلې څنګه یو صدقه جریا ده ډیرې پیسې وبې زویا لګېدلې خدا پیسې مو د پاره بیا
یو داسې ځای کې کور کوي چې هغه ځای کې رشوت نه چلیږي بل څه نه چلیږي انشاءالله دا نیکسټ ویډیو کې بیا رسم په لوی الله مسپارم خدای په امان.